خبره سر له مې راغلې ده نو څه وکړم خبره سر له مې راغلې ده نو څه وکړم او لیونۍ ورله مې راغلې ده نو څه وکړم خبره سر له مې راغلې ده نو څه وکړم لیونۍ ورله مې راغلې ده نو څه وکړم پټۍ پرېږدي چې به یې روغ کي که به لاس یې واشي پټۍ پرېږدي چې به یې روغ کي که به لاس یې واشي مالګه پر هره له مې راغلې ده نو څه وکړم مهرباني او زما قسم چې د جګړې نه نفرت کوم خو پېښور نه مې راغلې ده نو څه وکړم ډېره مهرباني زما قسم چې د جګړې نه نفرت کوم خو پېښور نه مې راغلې ده نو څه وکړم او یو غزل به درته ووایم چې زما د ښار د ښایستونو چا تپوس ونه کړو زما د ښار د ښایستونو چا تپوس ونه کړو په پېښور کې د بمونو چا تپوس ونه کړو زما د ښار د ښایستونو چا تپوس ونه کړو په پېښور کې د بمونو چا تپوس ونه کړو په وینو سره یې راله راوړل د سکول ماشومان په وینو سره یې راله راوړل د سکول ماشومان د دې تنکو تنکو لاسونو چا تپوس ونه کړو مهرباني په وینو سره یې راله راوړل د سکول ماشومان د دې تنکو تنکو لاسونو چا تپوس ونه کړو د حیا ډکې پښتنې پیغلې سرتورې شولې د حیا ډکې پښتنې پیغلې سرتورې شولې د لوپټو او صادرونو چا تپوس ونه کړو او یا بې قیمته او یا ډېر په لوی قیمت خرڅ شوي یا بې قیمته او یا ډېر په لوی قیمت خرڅ شوي تنې پرتې وې د سرونو چا تپوس ونه کړو شکریا یا بې قیمته او یا ډېر په لوی قیمت خرڅ شوي او تنې پرتې وې د سرونو چا تپوس ونه کړو او راشه زما د وینو جام اوس که شراب څه کوي راشه زما د وینو جام اوس که شراب څه کوي تا نه خو هسې د ظلمونو چا تپوس ونه کړو مهرباني راشه زما د وینو جام اوس که شراب څه کوي او تا نه خو هسې د ظلمونو چا تپوس ونه کړو او زما د ملک واکداران ټول اسلام آباد کې اوسي زما د ملک واکداران ټول اسلام آباد کې اوسي او زما د ورانو دیوالونو چا تپوس ونه کړو مهرباني زما د ملک واکداران ټول اسلام آباد کې اوسي او زما د ورانو دیوالونو چا تپوس ونه کړو او پتا یو دوه سپرغۍ دروالوتې نو چغې وهي پتا یو دوه سپرغۍ دروالوتې نو چغې وهي او په ما بلیږي په کلونو چا تپوس ونه کړو مهرباني جي پتا یو دوه سپرغۍ دروالوتې نو چغې وهي په ما بلیږي په کلونو چا تپوس ونه کړو او زما جماعت منبر کتاب مجبوره ولی سیزي زما جماعت منبر کتاب مجبوره ولی سیزي دنه د دغه درې سوالونو چا تپوس ونه کړو